د ډېری مودینه پښتونخوا کې د نظر نه محروم از د کوونکو او استادانو صوبې کې د بریل پرنټینګ پریس غوښتنه کوله. تیر کال حکومت د دې لپاره 1,00,000,000 روپۍ ځانګړې کړې وې. اوس دا د پېښور د نابیناو انسټیټیوټ کې د نظر نه د محرومه تنانو د کتابونو چاپ کولو جدید پرنټینګ پریس کار شروع کړو. د دغه مشین یو چلوونکی یا آپریټر محمد اساق دیوته وایي پاکستان کې د خپل نویت دا ډومبه پریس دی. مخکې که دلته په پاکستان کې کوم د بریل پریس وو یا په اسلام آباد کې یا زمونږ په بهاولپور کې دی په کراچۍ کې دی هغه ټول مینول وو او دا کمپیوټرائز سسټم دی او دا فرسٹ ټایم دا شرف زمونږ د صوبې ته حاصل شو چې بالکل لیټیسټ پریس مونږ ته ملو شولو. په دې باندې مونږ باقاعده طور ٹریننگ اخیستې دی. دلته د ایکسپرٹ چې کوم ونه راغلي وو مونږ له ٹریننگ راکړلې دی. وای هیواد کې چې نور کوم بریل مشینان دي هغه خودکار نه دي. په هغې د یو کتاب چاپ کول وخت هم ډیر اخلي او وسایل پہ هم ډیر خرچ کیږي. په دې مشین مونږ ړومبیا د کمپیوټر په ذریعه کتاب ولیکو بیا د هغې یو مسوده چاپ کو. ماهران په دقیق جاج واخلي غلطیانې تصحیح کړي او بیا مونږ په زیات شمیر تصحیح شوي کتابونه چاپ کولو جوګه شو. د غلطیانو لرې کولو یا پروف ریډر محمد کبیر وایي د دې نه مخکې به مونږ د پنجاب سندھ یا تر دې چې د بنگله دیش نصاب لوستو خو اوس بس د کوونکي د خپلې صوبې نصاب ولی اس کے بعد پھر پنجاب کا سے بکس منگوائی جاتی تھی اور ابھی یہ فائدہ ہے کہ ہم اپنے مونږ به د پنجاب نه کتابونه راغوښتل او اوس به د دې ګټه دا وي چې مونږ به د خپلې سیمې او صوبې د کورس نه زده کوونکو ته تعلیم ورکولی شو. د دې فائدہ به دا وي چې زده کوونکو ته به د خپلې صوبې او جغرافیې په هکله معلومات ترلاسه شي. بل پلو ته د پېښور د نابیناو د انسټیټیوټ پرنسپل محمد عارف وای صوبې کې مونږ سره د نابیناو کره شمېرې نشته خو د ده په وینا دا به د 1,500 نسې وایي صوبې کې 11 د نابیناو سکولونه دي چې پکې د 800 پورې هلکان جنکۍ زده کړې کوي. وایي دې پرس لګېدو سره امکان دی د زده کوونکو شمېرې زیاتې شي. کم ماشومان به فار ایگزامپل پرائمری د دې دنه یا میډل پاس کړی شو نو دلته بیا د کتابونو اویلیبلټی نو نو د دې دره ماشومان هغه بیا تل پینډې تا یا اٹک چې کمل تا سکولونه دي پنجاب اڑخت بتل نو اوس دې دغه سره داده چې زمونږ چې کم ان شاء الله دا کم تعداد دی اوس کم دی دا 6,500 پورې چې دی دا به ان شاء الله وذ د پیسج اف ټایم دا ډبل کیږي او چې کم ماشومان الکانو کو جنکو چې هغه به نور ثبوت تل هغه به اوس الحمدلله هم په دې خپل صوبه ان شاء الله دی خپل تعلیم جاری ساتي. زیاتای که سکولونو کې د نابینا اوس د کوونکو زیات شول زمونږ دا یو پریس د دې جوګه ده چې زرګونو د کوونکو ته د اول ټولګي نه واخله تر لسم پورې د ټولو مضامینو کتابونه چاپ کی. د همکار هاشم علي سره مدثر شاه وایس اف امریکا ډیوا پیښور.